زوج اخلصها. الله يفرج على ما غدوس خبرنا دي شكر شكر جاوان ده زور ده غسل الان وستو شراز يس مستر شراز نور ويس جور تكرا برابار الحمد لله شكر جواندي تيري جتوايا شكر دولة يا سيرة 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 صبر كتير ده سنة شو Guys, it's double tap live share. मजान सरा वाले दे चीशे अभी तो मुझे गर्मी लग रही थी पत्नी यार, अभी भी गर्मी लग रही है. मेरा एसी पता नहीं काम नहीं कर रहा है, मुझे सर्दी नहीं लग रहा है. सिस्टम क्या है तो खो बिल्कुल खबर नहीं लगा गुंगाई. زه کمنټونه وایم ولې نو کندهاریان Guys, just double tap, guys. Double tap. Most of حمید the لچا superstar. قسم شورا وعليكم السلام شیم مننه دوستانو شیشه د سره وټکوي زما وینس څنګه نستا اشرف مننه وین سټریکس ما څنګه نستا ما گیم بند ایمو والا 7 مو اوس موت شو 7 مو موت شو وي وعليكم السلام لگ پارکو ڈی تشو شا گائز ڈبل جیکٹ کس خوشی میں پہن لیا ایسا ہی تمی شے مننا کلی افتان لرے خوگے مننا پشیشن دوستان شیشه ده سره وټه کو سپیچ لنس مې جرالي دالي باندې شوې دي کله په سلور مليټ کې کله په دوه نیم مليټ کې کله ټول چر سیون نو ستو ټیک ټاک ورا گائز ڈبل ہاٹ ڈبل دوستان ڈبل پورا کی اوکے امپرت جسٹ ویٹ گائز دوستان وہ ڈبل پورا کی لاس نہ پڑا یو یو گول گائز 10 فلاورز 5 مور ایک بلا کسون تو جدل تو روشی فلاورز پرا کی دونو شیار دی گائز 4 مور منگالا دسونه هوشیار یې شیراز ته هوشیار یې تو پراجو و وتا ایتو سلام مرا بوکس مو لگا یہ فاطمہ لائف کی سمرا کا سون چینوز دی ٹول دتروشے زر بوس زر نمبر بوس مو لگا ولو کوئی زر دوستانو ڈبل دے ڈبل دیر از نو ڈبل منگالا ٹول دلتا رہو لو باکس فل باکس یہ زر میں باکس لگا دے زر یہ تو خاک ٹول دلتا رہو لو یہ تو پراش فاطمہ پراش وہ خوب فائدہ ہے وہ نہ کرا دا موڈیٹر رول سدی مطلب سنگا تو سب اور سنگا اوشی سنگا منگالا وعلیکم السلام نہیں مشکل وفا زرم إلا إلا خبري ما كوا إحسانا كيف سو كوا ما كوا مقصد شيش كيم ما شاء الله guys double tap guys double tap double tap مرسا آغا دا فاطمة تو بالکل هندي دين لس دا اردو استامي دا خو ويالا إلاش سما پوية جم يارا سپورتر نشتا خوان نشتا منن نواب
وعليكم السلام. بابجي كي شاوما لابا بيوكو. How are you? I'm good, thanks. Guys, double tip, guys, double tip, double tip, double tip. دوما انا وقت اللي رزي. ها؟ دوما انا وقت اللي رزي. زه اوس یو ګړی دمخه داسې یو ساعت کېږي چې زه کور رالم. زه د کالج څخه چې ولاړ سم بیا زه بل ځای ته ځم، بیا هغه ځای څخه کور ته راځم. څو بجې دي هلته؟ یو آی ایم سوری، شوډ بی وینینګ، اټس اوکی میشو. څو بجې دي هلته؟ نو د یویش رحمتا. ګوډ نایټ، ګوډ نایټ رحمتا. او مخلوقا شیشہ ولنا وہے کا جہنم تھا مولے گا بنگال جہنم تھا مالے گا مریم خمر سا دوستان آخر سیکنڈ سے منن نواف ذرا دیکھو یہاں تیری آنکھوں منن نواب منن رئیس خاصی نشتا مو تو دمنا غلط ٹیم کے رزی دزت دا ٹیم کے لائے بند ہوں تو دا ٹیم کے مترسے نو خدا اس ٹائم زخلاص ہے یما سونگ پلے کا زیولا زدی تا یما تمہتا چی سونگ پلے کا پبریتو کی سنگ شایستا سوی اتمی شای و شای منن سنگ خانو شای منن Where is Samara? I don't know. Nurmeshi ka bilcha sa rake? Za ola ka mechi mizrana khwari da ga se khabari ko. Khwarsa la bia khabari ho ka. Okay, bechi game me kawi bia invite le jam ka life be. Okay, sahi shwa. Khudai pa man. Allah pa man. Makhabi shwa. گیم خون نہ کی تب گیم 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 سے وعلیکم السلام تو مرچک چی بیا موت والے جو داخل پکا لے سوالا او مائی گاڈ تا خوب بس را لی کینسل کینسل بے کم دے دے غلط گیم کیے وعلیکم السلام وعلیکم السلام وعلیکم السلام نن دے بولے بے طبیعت خراب تھی کسی کی مگر فاطمی آواز میں آورے وہ آور ماں او ستړی یم په دې مې طبیعت خراب دی ریالایز لکه تمبوم ویلي ویلي وعلیکم السلام مستانه جنتل وایس اوکی I just what the hell? This account was nothing not in the note. Waalaikumsalam, waalaikumsalam. Khalil Rawa. Yara Khalil Smasar eight nadi Khalil Khalil to Wayas. Nagabu Masunga Paida Kitchen. Agas Masar eight nadi. دیوانہ ہوا